او هسې نه چې بیا رانه جایداد کې برخه وغواړي ځکه مې زړه کړله د تره زامنو خور په کور قربان او کاروان مومنده ته چې هر ماښام له کاره راځي په دې کاله کې څوک ولاړ وي د کړکۍ نه شاته ډېر ښه دی قربان یو خوا زموږ نه د نظر حفاظت هم نه کېږي بل خوا به تا کړی سینګار وي او روژه به هم کتونکو کاروان مومند صاحب را سره ناست دی او بغیر د شعر و شاعرۍ اورېدلو نه تګ زما په خیال چې بیخي نیمګړتیا ده نو کاروان مومند صاحب خواهش لرو چې ښایسته ښایسته کلمونه را سره کړي قربان بس زم درته نیغ په نیغه شاعري کومه چې امن پسې وګرځېدو چم په چم او کور په کور ډېرې مو جرګې وکړې د سپین په کور او تور په کور امن پسې وګرځېدو چم په چم او کور په کور ډېرې مو جرګې وکړې د سپین په کور او تور په کور او چا مو د زرتشت مجسمه چم ته راوړې ده چا مو د زرتشت مجسمه چم ته راوړې ده هر څوک چې راځي نو لګوي مو اور په کور او هسې نه چې بیا رانه جایداد کې برخه وغواړي ځکه مې زړه کړله د تره زامنو خور په کور هسې نه چې بیا رانه جایداد کې برخه وغواړي ځکه مې زړه کړله د تره زامنو خور په کور او تا ته یې کتاب د بشري حقوقو ختم کړو چا چې د مزدور غوندې ساتلې د انګور په کور ډېر ښه دی ډېر ښه دی تا ته یې کتاب د بشري حقوقو ختم کړو چا چې د مزدور غوندې ساتلې د انګور په کور او دا هم د ظالم په ظلم غلی دی خو وایي چې شپه خو نصیب کېږي نه د یو انسان د ګور په کور ډېر ښکلی دی او مونږ زناورو ته واده کړی خو دا شرم دی پیغله لور چې ناسته وي ګڼلی شي پیغور په کور او هسې د امید خو ما پرې الوزم را الوزم خدای ګو که د ژوند کاروان خدای ګو که د ژوند د سار لرم کاروانه نور په کور قربان پردی وطن او پردی کار وي او روژه به هم وي که مسافر لالی بیمار وي او روژه به هم وي یو خوا زموږ نه د نظر حفاظت هم نه کېږي بل خوا به تا کړی سینګار وي او روژه به هم قربان یو خوا زموږ نه د نظر حفاظت دا ډېر زیات وایرل شوی په سوشل میډیا یو خوا زموږ نه د نظر حفاظت هم نه کېږي بل خوا به تا کړی سینګار وي او روژه به هم وي دروغ به هم وایي او پټ منافقت به هم دروغ به هم وایي او پټ منافقت به کوي خو په ظاهره به دیندار وي او روژه به هم وي او د شپې د سپینو اندامونو نه سرمنې اخلي سحر به سر په استغفار وي او روژه به هم وي هغه د شوق کاروان بیولی دی او لمر ډوبېږي کاروان مومند به لا په لار وي او روژه به هم وي قربان ورانې کنډرې دي له نوې آبادۍ نه شاته زه څومره درد لرم د خپلې خوشحالۍ نه شاته چې غورځېدمه نو د خپلو لاس مې وپېژنده کنې ډېر خلک و زما د بربادۍ نه شاته چې غورځېدمه نو د خپلو لاس مې وپېژنده کنې ډېر خلک و زما د بربادۍ نه شاته او مخ رانږدې کړه ساینس ډېر وضاحتونه غواړي چې اخر څه به وي د لمر او د سپوږمۍ نه شاته قربان یار قربان یار قربان بیا یې وایه مخ رانږدې کړه ساینس ډېر وضاحتونه غواړي چې اخر څه به وي د لمر او د سپوږمۍ نه شاته او لکه فطرت هم ستا له غونډې ځنې ذکر نقل کوي لکه فطرت هم ستا له غونډې ځنې نقل کوي د پناه شوي لمر رڼا ده د غونډۍ نه شاته او په تلقېدلي سرو غرمو کې چېرته پاتې شولو وخته لږ تم شه ماشومتوب مې د ځوانۍ نه شاته قربان او کاروان مومنده ته چې هر ماښام له کاره راځي په دې کاله کې څوک ولاړ وي د کړکۍ نه شاته ډېر ښه دی قربان کاروان مومنده ته چې هر ماښام له کاره راځي په دې کاله کې څوک ولاړ وي د کړکۍ نه شاته غزل دی چې سوال د حالاتو مطابق هم دی خو وږی یمه بېشکه خدای زما رازق هم دی خو وږی یمه سوال د حالاتو مطابق هم دی خو وږی یمه بېشکه خدای زما رازق هم دی خو وږی یمه کتاب کې څه دي تشه خېټه خو پرې نه مړېږي دا فلسفه هم ده منطق هم دی خو وږی یم
او ګناه که نه کړم ګناهګارو ته دې کېنولم ډوډۍ ترې غواړم فاسق هم دی خو وږی یم او زه د دیندارو د ښار دا مسلماني څه کوم که څوک ولی دی که صادق هم دی خو وږی یم زه د دیندارو د ښار دا مسلماني څه کوم که څوک ولی دی که صادق هم دی خو وږی یم او کاروان مومند د یو هندو راته پرساد نیولې انکاري شوی له خالق هم دی خو وږی یم بې معیار خلک تل کمالات وجني د سندرې او غزل کمالات وجني او د ققنس په شان له خپله راګه سوځم محتسبه ما به خپل کمالات وجني او زه سره د کرامت پکې سوالي شوم د اشنا د کور درشل کمالات وجني او ګڼه زه هم بې جانانه خاک و خس یم دا سوکړی که د سنبل کمالات وجني او عاشقي بادشاه د یار د در ګدا کړي کمال دی خو مکمل کمالات وجني عاشقي بادشاه د یار د در ګدا کړي کمال دی خو مکمل کمالات وجني او د کاروان مومند شعرونه به خاموش کړي یو سړی به څنګه سل کمالات وجني زما ارمان دی چې زه ستا په بددعا مړ شمه چې ته خیرې له نازه وکړې زه به رښتیا مړ شمه زما ارمان دی چې زه ستا په بددعا مړ شمه چې ته خیرې له نازه وکړې زه رښتیا مړ شمه او د هزر دور دی کمبخته ملاقات پکار دی نه چې د خپل ارمان د قتل په ګناه مړ شمه او عجبه لوبه د سرکار درله تمغه هم درکړي ته هم غازي شې دلته زه هم بې ګناه مړ شم عجیبه لوبه د سرکار درله تمغه هم درکړي ته هم غازي شې دلته زه هم بې ګناه مړ شم او جرګې به پرېږدو چېرته څوک دې ملامته نه کړي هسې نه ستا د ښکته سترګو له حیا مړ شم جرګې به پرېږدو چېرته څوک دې ملامته نه کړي هسې نه ستا د ټیټو سترګو له حیا مړ شم او خلک په مړي باندې جاړي زه به ستا واده کې د درد خپل شهید ارمان ته په نڅا مړ شم کاروان مومند د عاجزي مې په مخ ونه ویني دعا کوه چې له سترګو نه پناه مړ شم اخري غزل برته ویمه چې په نیمه شپه کې شي اسمان له کواکبه رڼا نیتونه سم کړئ په تیارو به شي غالبه رڼا او د قامن د امن کاروانونو پکې لار موندله مونږ کتابونو کې شهیده کړه طالبه رڼا صوفي سړی ګڼه د وحدت الوجود قایل کړي نور د یو مخ کړي د همه جهان غایب رڼا او ته مې په ژوند کې تیارې غواړې خدا یاد وساته زما مزار کې به هم داسې وي عاصبه رڼا او ستا د اخلاص په شا پرته منشا یې نه ښودله په آینه منعکس شوې وه کاذبه رڼا د امن ناوې له د علم خوشبویي په کار ده هنر په کار دی چې ظلمت ته شي راغبه رڼا او کاروان مومند د سپوږمۍ په شپه مزلې کوه دلته په لاس کې هوا نه پرېږدي صاحبه رڼا کتونکو اوس کاروان مومند چړل غواړي او په یو ځل نه کې ځکه چې موږ دوی په کلامونو مړېږو نه او هغه په خپل هم زړه ورسره درد کوي الله دې ولله ژوند ورکړي او انشاءالله العزیز دا پروګرام به سل به سل ستاسو خوښېږي دا کوشش مې وکړو کاروان مومند صاحب مې وګڼو پروګرامونه مې ورسره وکړه دوه ما له دا رایې راکړئ چې زموږ دا پروګرامونه سم دي انشاءالله العزیز بیا به ورسره ملاوېږو بیا به ورسره ملاوېږو پروګرامونه به ورسره کوو تر د هغې پورې د بل پروګرامه پورې اجازت غواړم د کیمرامین اسدالله اجران سره عربستان مومند په الله مسپارم